Kalau mau tanggawal, kalau mau nanang, kalau udah bukan jadi kawan. Eh, kita hati-hati gak ya, Tata? Aku tuh penjawa sih. Ah. Aku hati ini sebicara tuh, bapak dari sini kamu. Mamat, thank you, welcome. نہ دا داګه کیږي لکه نور خلکو سره په کلانجی مانجی کیږي او دومره لانجی مکوولې ولدا خو ډېر خوان کوي موږ هم دغه شی په کار دی وعلیکم السلام سندل دی مینوال محمد ته دی وای چې دې ریکوست راولې چې راوخه چې څو خبرې در سره وي محمد ناصر راځي کال باندې وعلیکم السلام ټول ته په خیرونه د څو خروټای دی خو سندل غرمی سهار ها ناشتا دی وکړه لکه واو زیارت خان نن خو دې ډیر زیات غوسه نه ولا کیږي انسان بے جبان شه دی یار نه محمد ناصر وینا محمد ناصر نن راشي خام خاغه پنجابی لیونی سره میشته ګوره او کنه ځان ټول را ورسوي ها ډیوټي مې هو ډیوټي مې ها آسف ویلکم برو السلام علیکم حضرت خان بھائی وعلیکم السلام څنګه چې بس هغه ته ګورئ زه خو چې ویډیو هم ورکم ناراضي خلک نو ځکه زه ګین چا سره نه کوم سندل ماوتا خبر واورا را روان اپتا کی نه ماوتا غټ میچ نا تا کتل دي چې ماوس پر غټ میچ نه دکړي چا سره دواړه کو ز دواړه فل چیلنج فل چیلنج را ترا کا یو کول می شو چې ما چا سره گیم نه دکړي دواړه وګي خو د شپې د ورځې نه ګوره نه نه سندل موږ د ټیک ټاک گیمونه یاد اوت شي یاد دا ټیک ټاک گیم موږ ته یاد او کنه خو د شپې او کې د ورځې نه د شپې نو دا بیګه هم زما د شپې ده مای کته ته پاتې کیږي نه یار آصف بھائی سه پیغام دراوړې دي سندل تا ولا جان سوکتا تا ولا جان بوکینګ دی راته نه پیژنې نه هغه سینې دیوالې یا دې نه کینګ کینګ نه کینګ هه په میچ کې دیوالې هم اه ښه میچ کې ما چې سوک وای هغه ما ته نه لګي پاته چې ما دلته سوک سپورټ یې هغه ما ته پاته بس دا خبره ده دا خو نه چل خبره ده محمد ناصر زما په لای باندې ناس کې نه سینډینګ ما ته کوي ما ته پته دي چې زما خلاف سوک سینډینګ کې هغه نو ما ته نه پاته مینوال خو یې کله مینوال خو مینوال خو یې تا کنه دا خو د حسین نن تکي چې ته پچا باندې دوا سلام ونه کې تا خو به دار چا دعا سلام کوي کنه سندل یو خبر درته وکم جی جی د چینې مینوال چې کوم دی کنه هغه بیا لند مثال ته یا دورانی شي یا اجازه شي هغه سم بیا جاړي بیا جاړي انلاین عاشقانی شا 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 نا مون خو شو کاشک ما شک نشته دا سندل خو عاشقینې کوي لکانو سره ما ته پته جنې کوي خوخي نه جنې کوي نه جنې کوي شروع کو مطالعہ یو جان من ٹولو تمر گرو تم چی ماسپتھن میچ خام پا راشی